بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ډیر سټوډنټس. نن به ان شاء الله مونږ په فیور باندې خبرې کوو. فیور ته مطلب مونږ بل لفظ ویلو شو پایریکزیا. اوس فیور یا پایریکزیا څه شی دی؟ شارټ کټ خبره دی نه مونږ په تیر ټاپک کې دا خبره کړو. مطلب ترمو ریګولیشن هیومن انسان په انسان کې د هیټ چې کوم مقدار د کوم ټمپریچر دی هغه مینټین ساتل. نو څه ته دوباره وګورئ لکه سپوز دا موږ انسان دی او زموږ د دې انسان په جسم کې ټمپریچر څومره هغه موږ ته پته راغلی 37 ډیګري سنټیګریډ دی. کلیر دا ایوریج زموږ سره نارمل ټمپریچر دی. کله چې زموږ د جسم ټمپریچر د نارمل نه مطلب رو سیوا کی مطلب 37 نمبر 38 39 40 ته لاړ کلیر ده نو ټمپریچر چې د نارمل سیوا شو په باډي کې دغه حالت ته بیا موږ وایو فیور. تبا اوس پیور موږ پیژندو اوس پیور موږ کازز وایو. نو د پیور کاز کې موږ سره اور نیوز تاسو ته ولیکم انفیکشن اوس تاسو پته ده انفیکشن څه ته وایي. د جراثیم کامیاب اټیک چې په جسم باندې وشي دې ته موږ وایو انفیکشن. لکه سپوز اوس زموږ سره دا کس دی او د دې کس د جسم ته دا جراثیم راغی یا بکټیریا دی او یا وایرس دی. کله چې د کامیاب شو مطلب دا د بلډ ته لاړ شي بلډ ته ورسېده نو په بلډ کې بیا هلته څه چلي. اوس راځئ ګورئ دا فرض کړه موږ سره دا بلډ دی دا د وینې رګ دی. نو په دې وینې په رګ کې زموږ سره وینه وي که نه او په وینې کې زموږ سره بلډ سیلز دي. کومه سیلز دي مطلب آر بي سي پکې یو او بل پکې ډبلیو بي سي او بل پکې زموږ سره فلیټلیټس خولي. دلته پکې موږ خبره کوو د دې ډبلیو بي سي خولي دا ډبلیو بي سي خولي دي کلیر او وینې ته دا جراثیم هم دلته کې را رسېدلی دی دا زموږ سره جراثیم دی. نو دلته کې دا ډبل بي سي او دا جراثیم په خپلو کې مطلب اوس فایټ کې جګړه کې زموږ امیون سیستم دا شی نه پرېږدي چې نه پرېږدي دا به دی کیل کوي وژنې وي او دی به هم څه نه څه فایټ کې مقابله کوي. نو د دې جګړې په دوران کې یا د دې پارټ په دوران کې د دې ډبل بي سي نه او د دې جراثیم نه جوړېږي او زهریله کیمیکل جوړېږي ټاکسین سبسټانس جوړېږي ټاکسین سبسټانس جوړېږي. ټاکسین سبسټانس یا زهریله کیمیکل چېرته لاړم هغه په دې وینې کې دي که نه. نو په دې وینې کې به دا اوس ډایرکټ لاړ شي هایپوتیلمس ته دا زموږ سره برین دی ټیک ده او په دې برین کې زموږ سره دا یو حصه ده دا څوک هایپوتیلمس دی کلیر. د دې هایپوتیلمس په خوا کې دلته زموږ سره څه شی دی دا زموږ سره دی رګ ټیک ده او په دې رګ کې اوس دا ټاکسین میټیریل د دې جراثیم او د دې ډبلیو بي سي او د دې جراثیم د جګړې د وجې نه دا ټاکسین جوړ شوي دی که نه دا راغله دلته کې. نو د دې ټاکسین د وجې نه یا د دې زهر یا د دې کیمیکلو د وجې نه دا هایپوتیلمس مطلب خپل د دې باډي ټمپریچر د نارمل نه رو سیوا کوي. سیده ساده خبره ده بیا ورته وګورئ لکه دا زموږ جراثیم دی دا جراثیم د انسان جسم ته راغی د انسان په جسم کې مطلب دې ځان بلډ ته راورساو. نو دلته کې دا جراثیم چې بلډ ته راغی نو دا ډبلیو بي سي د خلاف پکې جنګ پایټ پکې جګړه پکې دا به وژني. نو د دې جګړې په دوران کې به د دې ډبلیو بي سي هم څه کیمیکل جوړېږي ټاکسین کیمیکل او دې جراثیم د جسم نه هم سره ټاکسین کیمیکل جوړېږي. دا ټاکسین یا دا زهریله کیمیکل ما په دې بلډ کې روان دي دلته کې دا هایپوتیلمس د دې خوا کې دا رګ دی دې کیمیکلو د وجې نه به دا هایپوتیلمس د باډي ټمپریچر لږ سیوا کوي د څه په وجه سیوا شو د دغه زهریله شیانو د وجې. اوس به د دې دا کومه تبه نه د دې ته اوس موږ فایدې وایو. دې مطلب دا یاد ساتئ تبه چې کومه مطلب چې یو خو ډېره زیاته شي که نه 106 7 ته چې ورسي نو خو بیا چې رو سیوا کېږي نو خطرناکه کېږي. خو دا عامه لږه ډېره تبه چې که نه د دې ډېرې بیا فایدې دي مطلب داسې एकदम تبه د چا ماشوم یا د یو مریض एकदम کمول نه دي پکار. د هغې فایدې دا دي ګورې بینیفټس آف فیور. د فیور زموږ سره فایدې دا چې دا سپیسیفیک ریسپانس چې کله زموږ سره په دې جسم کې دا ټمپریچر دې هایپوتیلمس سیوا کوو 38 یا 39 یا 40 دی بوده دې فایدې اوس دا دي چې دلته کې زموږ اوس امیون سیسټم دی. امیون سیسټم اوس تاسو پېژنئ زموږ په جسم کې چې کوم سیستم د جراثیمو خلاف جګړه کوي نو په هغه جګړه کې دا دغه هم راغی ډبلیو بي سي راغی که نه. نو دلته کې به د دې زیات هیټ د وجې نه یا د دې زیات ټمپریچر د وجې نه زموږ امیون سیسټم به لږ اکټیو شي لږ زیات به اکټیو شي. چې دی زیات اکټیو شي نو دا په وشو آلریډي روان دی مطلب جنګ کوي. خو چې کله تبه سیوا شو ټمپریچر سیوا شو نو په دغه رزلټ کې به زموږ امیون سیسټم جوړ کړي انټي باډیز به مطلب زیات جوړېږي او هغه انټي باډیز مو سره دي او مطلب دا جراثیم د کیل کولو کوشش وکړي. یوه فایده دا شوه او بله دا ده چې ډایرکټ کیلینګ. بله دا تبه نه ده زیات هیټ یا جسم چې کوم دننه د وینه ګرمه ده دا به دا جراثیم د دې زیات هیټ د وجې نه زه به اوس دلته هیټ ولیکم د دې زیات هیټ د وجې نه به دا جراثیم ډایرکټ هم کیل کولی شي. ګورئ ډایرکټ کیلینګ ګوره دلته د طبي ما تاسو ته دوه خبرې وکړې. یو د دې د وجې نه امیون سیسټم لږ مضبوط شو سټرانګ شو
آلریډي ایمیون سیستم کې یو قسم پوج دا د جنګېده WBC خولي د دې د جنگ په دوران کې زهرجن کیمیکل جوړېده او کیمیکل د وجې نه تبه جوړه شو. تبه د جسم لپاره ښه ده، بینیفټس ورکوي. هغه کې فایده دا ده چې ایمیون سیستم به مطلب لږ اکټیو شي، لږ مطلب زیات کار وکړي. دوی به مختلف انټي باډیز جوړ کړي، هغه انټي باډیز هم په دې جراثیم پسې راولېږي. WBC سم لګیا ده د زیات هیټ د وجې نه انټي باډیز جوړ شو، هغه هم راغله، دم د جراثیم راګیر کړو او دا هیټ په خپله ډایرکټ دا جراثیم داسې سیزي وژني. ښه نو دا شوې زموږ سره د پایریکزیا یا د فیور یا د های ټمپریچر فایدې. د دې نه علاوه اوس موږ دا خبره کوو، دا یو کوېسچن هم زما د سټوډنټ کړی دی، بلکې د هر چا په ذهن کې کېدای شي دا سوال راځي چې یاره چې د یو کس ټمپریچر د باډي سی وایي، لکه فرض کا د دې باډي ټمپریچر خو دا دی اوس 40 دی که نه، نو دا خو 40 ټمپریچر ډېر زیات ټمپریچر دی، نو بیا د دې کس یخني ولیکي. دیس از د موسټ امپورټنټ کوېسچن. ګوره لکه سپوز اوس زموږ سره دغه انسان دی، ټیک شوه، دې انسان د باډي ټمپریچر څه دی نارمل 40 ډګري سینټیګریډ چا سیټ کړی دی؟ د هایپوتلمس سیټ کړی دی که نه. نو دلته کې زموږ د باډي ټمپریچر نارمل صحیح 37 ډګري سینټیګریډ، ټیک ده. نو په 37 ډګري سینټیګریډ کې خو موږ نارمل زموږ یخني وغیره نه کېږي. خو اوس زموږ باډي ټمپریچر هایپوتلمس 40 ته رسول دی د دې فایدو لپاره، ټیک ده. کیمیکل جوړ شو نو فایدې پکې دا موږ ته راوتې چې زموږ په سبا ایمیون سیستم سترانګ شي او ډایرکټ کیل پکې دا بکټیریا. نو اوس د یخنۍ خبره کوو چې انسان پکې یخیږي ولې، هلته کې ډایرکټ خبره د زیاتې خبرو ته پکې ضرورت نشته، بس هایپوتلمس هغه فکس پوینټ خېژول دی، اوس یې 40 مقرر کړل. دې ټایم کې څه کوو په 40 باندې هغه مطلب کم ترموسټیټ چې دی هغه په 40 باندې سیټ کړل. دې ټایم کې دې هایپوتلمس زموږ د باډي ټمپریچر په 40 سیټ کړل، بس چې په 40 سیټ کړل نو اوس دا 40 به ته پوره کړې که نه، خامخا به پوره کړې. دوباره ورته وګورئ هایپوتلمس زموږ باډي ټمپریچر څه ته رسول دی 40 ته ورسول. چا سیوا کړل؟ ګوره ټمپریچر سیوا کول کمول د دې کار دی، د چا د دې هایپوتلمس ټمپریچر زیات کړو. اوس دې ټمپریچر څنګه سیوا کړي؟ ځاله میکانیزم دی، خو لنډه دا ده چې باډي ټمپریچر سیوا شو. چې سیوا شو نو اوس خو زموږ هایپوتلمس دا فکس کړلی که نه، چې دا فکس کړلی نو د دې کمی د پوره کولو لپاره به اوس مختلف طریقې کېږي. نو تیر ټاپک کې ما تاسو سره شیورینګ په باره کې خبره کوله. اوس په دلته کې انسان باندې رپې راځي، یخني به راځي. د یخني خو ځکه کې چې هلته کې اوس 37 نه دی بلکې 40 دی، نو چې 40 نو ستا باډي ټمپریچر اوس خامخا کم دی ځکه چې تا هایپوتلمس 40 فټ کړی دی. چې 40 فټ کړی دی نو اوس په ستا جسم په څه نه څه طریقه دا 40 پوره کوي. کلیر؟ نو چې دا پوره کوي دغه ټایم کې بیا په تا باندې خامخا به ته یخني محسوسوي. یخني دا ده چې ستا باډي ټمپریچر 40 دی اوس دې ټایم کې 37 یا 38 نه دی بلکې 40 فټ کړی دی، خامخا به ستا یخني کېږي او په تا به اوس رپې هم راځي. رپې به څه لپاره راځي؟ شیورینګ چې ورته وایي. شیورینګ به دې لپاره راځي چې ستا مسل دا مسل به وایبریټ کېږي، ټیک ده. چې وایبریټ کېږي نو دا به هم هیټ جوړوي او دا هیټ په ورو ورو سیوا کېږي، دلته کې به 40 ته راوسي. اوس دا خبره یاد ساتئ، کله چې زموږ سره مطلب د 37 نو ډایرکټ ترموسټیټ یا د هایپوتلمس 40 ته دغه ورساو، نو چې 40 ته نه ورسېدل هغه ټایم ورو به زموږ یخني هم کېږي او زموږ په جسم به دغه رپې هم وي. خو چې 40 ته ورسېد نو ګوره بیا به رپې هم نه او یخني به هم نه. د 40 خطو پورې به ځکه چې میټابولیزم هم دنده ډېر تیز کېږي، خوراک مراک هم زر ماتېږي، د هغې څخه هم هیټ پیدا کېږي، خو هغه مطلب نه پوره کېږي. نو دغلته کې به دا جسم یخني محسوسوي ځکه چې فکس پوینټ خو 40 دی. د دغې 40 د ټمپریچر پوره کولو لپاره به ستا میټابولیزم هم تیزېږي، په تا به اوس رپې هم راځي، شیورینګ به کېږي چې مسل وایبریټ شي. چې مسل وایبریټ شي نو مطلب هیټ به پیدا کېږي، چې هیټ پیدا شي نو دا کمې به پوره کېږي. نو چې کله ستا 40 ډګري سینټیګریډ ته ټمپریچر ورسېد نو نه به دې په دغه ټایم کې یخني کېږي او نه به دې بیا په تا به رپې. نو بړستن به هم ګزاره کړي چې 40 یاره اوس مې یخني نه کېږي او رپې مې هم خوښ شو. اگر چې ستا تبه به تیز وي، په ترمامیټر به تبه تیز وي، نو دغه وجه ده چې په تبه کې یا په های ټمپریچر کې د چا یخني ولیکي او یا په چا باندې رپې وړې راځي. دس از د مین ریزن. نو زه امید کوم تاسو په دې ټاپک پوه شئ. بیا به خیر ملاقات کېږي. تھینک یو. الله حافظ.